تد دو گونو سردار په مدینه کې او با عزت با وقار په مدینه کې یا معشوق د پاک الله خو پیغمبر دیوا خیر الابرار په مدینه کې یا ور سره څلور یاران لکه ګلان دیوا یا دې تر څنګه یې رازدار په مدینه کې یا د سحر نسیم زپرې سلام وایا احمد نبی مختار په مدینه کې یا د سحر نسیم زا سلام پروایا په احمد نبی مختار په مدینه کې یا ارمان دی امیدوار د شفاعت ما او اے محبوبا ذکر دیگار په مدینه کې یا ارمان دی امیدوار د شفاعت ما محبوب ذکر دیگار په مدینه کې.